زمونږ په صوبه کې ریفرندم ځکه وشو چې دلته د خدای خدمتګار حکومت و، خو د ازادۍ نه یو کال مخکې دلته د ډاکټر خان صاحب خلاف یو سیول نافرمانی تحریک شروع شو، او هغې نه پس برطانوي حکومت په دې نتیجه اخره کې ورسېدو چې اوس خو دغلته د خلکو رایې څه بل شانتې ده، نو لحاظه اسمبلی نه تپوس نه کوو، بلکې دا تپوس به براه راست د خلکو نه وکړو. او د دغې سوچ په نتیجه کې دا خبره ورسره کانګرس هم ومنله، او دا خبره آل انډیا مسلم لیگ هم ومنله، او باقاعده یو معاهده دستخط شو. البته خان عبدالله فار خان چې د باچا خان په نوم مشهور دی، هغه د دې معاهدې مخالفت وکړو. هغه خپل کتاب کې لیکلی دي چې ما بیا نیرو ته او د آل انډیا نیشنل کانګرس مشرانو ته وویل چې تاسو خو مونږ په ډاګه پرېښودو، بلکې لیوانو مخې ته مو واچولو. نو دغه ریفرنډم نه بیا خدای خدمتګار په دې وجه بایکاټ وکړو. هغې دا غوښته چې تاسو که خامخا دا ریفرنډم کول غواړئ، نو بیا دریو خبرو ته پوسو کې اول نمبر دا چې هندوستان سره شاملېږي او که نه، دویم نمبر دا چې پاکستان سره شاملېږي او که نه، او دریم نمبر دا چې تاسو یو آزاد پښتون مملکت یا پښتونستان غواړئ او که نه غواړئ. خو ظاهره خبره ده دا درې خبره ورسره نورو پاټو ونه منله، او په دې باندې باچا خان لږ خفګان هم ظاهر کړی وو د انګریزانو نه، بلکې د انډین نیشنل کانګرس نه. دا ریفرنډم په کال 1950 د جولای په میاشت کې وشو چې د بایکاټ د خدای خدمتګار باوجود هغې کې خلکو ووټونه واچول. په هر پولینګ سټیشن باندې یو سور او یو شین بکس پروت و، سور د انډیا د پاره او شین د پاکستان د پاره، او هغې کې بیا مسلم لیگ یا پاکستان بکسونه چې وو هغې کې زیات ووټونه موجود و، او دا ریفرنډم د پاکستان په حق کې تمام شو. خو بیا ډاکټر صاحب چې دا پاکستان جوړ شو، نو دلته په دې صوبه کې چې دا چا حکومت و هغه څنګه ړنګ کړی شو، بیا مسلم لیگ رالو، دغه خبره جی دوه خبرې دا دي جی، چونکې د ډاکټر خان صاحب خلاف یو سیول نافرمانی تحریک د مخکې نه شروع، او دومره سخت تحریک چلېدو چې د مارچ 1950 په میاشت کې لارډ ماؤنټ بیټن چې زمونږ وایسرای و هغه په خپله باندې پېښور ته راغی. هغه وخت کې هم ورته مسلم لیگ مشرانو ویلي چې تاسو دا ډاکټر خان صاحب د حکومت برخاست کړئ، خو هغه ورته چې په قانون کې د دې گنجایش نشته. د دې گنجایش بیا په پاکستان په قانون کې پروویژنل کانسټیټیوشن آف 1947 چې کوم زمونږ عبوري آئین و هغه کې ترمیم وشو، او مرکزی حکومت دا اختیار حاصل کړو چې هغه څه وغواړي نو یو صوبایي حکومت ختمولی شي. لہٰذا دا هغه اختیار اولنی استعمال د ډاکټر خان صاحب د منسٹر خلاف وشو، او هغه د پاکستان جوړېدو نه یوه هفته پس برخاست کړی شو.